قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. ابتداء مویلو چی سورت کی سلور اسی اول ایسا کی سلور ابواب ددی جنا د سورت دویم ایسا شروع کی دا دویم ایسا شریگی اوصل شپگ ویایت پورے دا ایسی مجموعی حیثیت کے مقصد سر اس بات دا صدق دا رسول پدفع دا نہ شبہات السرا جدر مبارک کی دخل کو نہ اعتراضات اللہ دائی جوابو نہ کی او دے صدق طریقہ امدائی کہ دفع دا شبہات بنوشی ہے اور دیو جن ابتدا کے تمایلو دعوت اس بات صدق رسول پر دے حصہ کی سلور کرت رہا بیادا حصم تقسیم د سلور بابون ہوتا دہر باب خلاصہ بیا جدا پیش کی ددی آیت نہ بیا ددی حصی اول باب دے اور باب رسی تریو صدری شہاد پورے باب اول ددبے میں حصے دلی خلاصہ اجمالی دارا شریف کے اولن جوابات کی د پنزو شبہاتوں یو شبہ د جبریل علیہ السلام متعلق دویم د سلیمان علیہ السلام متعلق دریم د ہاروت ماروت متعلق شریف کے اولن جوابات کی د پنزو شبہاتوں یو شبہ د جبریل علیہ السلام متعلق دویم د سلیمان علیہ السلام متعلق دریم د ہاروت ماروت متعلق سلورم د رائنا اور پنجم د نسخ بیا پائے بسی پنجو زواجر ذکر کئی ددی بقبائے خوبان دی پائے پنجو زواجر و پسی د دو شبہات بیا جوابات کئی چاہے کہ وہ شبہ تھا شبگم شبہ شو نسبت دولت اللہ اول شبہ د ځان د پاره د وحی او د نبوت خواهش کول دا او شبہات بختم شي بیا آخر کی امور خمسہ د رسالت سره متعلق ذکر کړي پنځه خبرې د رسالت رسول سره متعلق دا صدق دا تسلی اور دا ثابتول چې د یهود او نصاراو سره اتحاد نه ممکن دارنګ دلیل نقلی د مخکنو کتاب والونا په صدق د رسول بیا ترغیب او بیا تخویف دا د باب خلاصہ پدې کې دا اول یاد ده چې د عنوان دی جواب د شبہے کہ واردی کی پبار د جبریل علیہ السلام کے طرف یہودیان ہونا دا شبہ د ټولو مخ ول راوړیا معنی ولی کړي د دي تګلا مولیان دي مولیان چې یو شیرت کوي نو په سند باندې باس کوي چې ستاب بری سند کی جرح نو دیو جنستا روایت ضعیف دے نو دا یہودیان مولیان کا نو دا رسول اللہ علیہ وسلم اور دا اللہ پمینس کی واسطہ رائی سک دی جبریل علیہ السلام نو دی پا جبریل بانے تنقید شورو کا مطلب داو چی جبریل کا مواحر آوڑی چی دا واحد ضعیف ثابت شی دا طریقہ دا یہود و شیعگانو از دکڑے دا اصل کی یو شیر ہے نائی دا قرآن پہ واسطہ بانے تنقید کئی
واسطہ زمونگا و در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پمینس کسرے صحابہ کرام قرآن منتصابو را رسول ہے ناغی اعتراض کی بدے صحابہ باندھے دلیل مقصد امدار سے قرآن ضعیف ثابت شی دوڑ دو قرآن دشمنان دی بجودہ جدا رنگ باندھے ددے و جندی دا شبہ اول کولا نہ اللہ تعالیٰ ددی دا شبہ جواب کئی ربط ما قبل سرادار ہے وہ سپورے ہوئے لشو جدی قرآن نہ مانی مباحلہ و سراؤ کی لیکنوں میں نہ مانی تورات نہ سوال بل چا کتاب منگا نہ مانی نسوال تے وش تاسو ولد اللہ کتاب نہ مانے اگے ذکر شدا قرآن جبریل راوڑے استاسو بقول اور جبریل زمانہ دشمن دے نمون دے دشمن خبر نہ مانو دا اللہ شدائی دا انکار ابن کثیر ابن جلیل لکھی اجمال دا مفسرین بری ہدایت پرد یہودیانو کی نازل شعر چاہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترے من خبر یو چتال جبریل وحی راوڑی از منگا دشمنو کہ میکائیل روڑے منگا بیا مانا لیوا میکائیل ماغی مانا بلے باب کے حدیث امام بخاری راوڑے دا عبداللہ ابن السلام حدیث آج خبر شراغ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایمان راوڑ تو تپوسو نے اکڑ بے ایمان راوڑ وہ تپوسو نے چاہ اکڑ درے اویل چاول علامت دا قیامت سے دارنگ اولنے طعام د جنتیانو سرے دارنگ بچے کل مور طرف تا مشابیشی کل پلا طرف تا داولے اویل چدری جوابون ما سوا د نبی سره نہیں عبداللہ ابن سلام ایک قدم مال جواب راکا دخوا سے مخکنی کتابوں نے دی ہوئی امی ہے املا پتہ بولے گی شدا واقعی نبی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل وسمال جبریل واحد راوڑا بس داٹکی چی ہوئی عبداللہ ابن سلام ہوتے جبریل خود یہودیان دشمن نے سوال اصل کا آزین پیداش اگرچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب نور کرل اولن علامت سر اور بھئی خلق بجمع کی مغرب طرف تا شام تا حقیقی اور یا فتنے اولن طعام د جنتیان سرے زیادتو کبد حوتن د میدا جگر چیری پائے جگر کی اغنرے طرف دیر نازک شیر دیر نازک خوراک اول بددا پیش کی جنت کی اے گزن حکمتو نہیں بیا ددریم سوال جواب دارے چدا ہو بچے د مور اپلار د نطفه نه پیدا کی نو کلم د مور نطفه زیات شي یا غالب شي نو بچی آئے طرف ته لړشي کله د پلار غا نطفه غالب شي یا ډیر شي نو اولاد هغه طرف ته لړشي هغه ته بس ایمان میں راوړو پتا یہودیان ظالمو ہے مخکخه دغه ډیر قومن بوختن بدنامی لګی ایمان خبر سی زما بدی وتا تا بیان کی ستا منظر کے بز سپخ کارشم یہودیان رال عبداللہ ابن سلام پڑھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تپوس گو کیفا عبداللہ فیکم عبداللہ ابن سلام سنگ سڑے دے بتا سکی اغیوی خیرنا وابن خیرنا سیدنا وابن سیدنا دیر خدے پلارم دیر خواہ زمون سردار دے پلارم دا سے ہوخا او تو فرمائل کہ آقا پا ما بین ایمان روڑی
دی اللہ دے بچ ساتھی توبہ توبہ ہاں پری گاو تراخکارش اعلانوں کو رشادتین دا بے حیا خلق چ سمدسی ہوئے شرنا و ابن شرنا داڑے ناکار سره پلارم داس ناکار زو شری چڑے بدی دای شورو کلا پتہ ہے حدیث کرای چې جبرئیل سره هغه ذکر ورکړو چې جبرئیل سره د دشمنیه نو دا روایت نور بیا مفسرین را نقل کړي چې نبی سلام ته مخامخ ویلي بل روایت کرای عمر رضی اللہ عنہ دبا مرگر صلی اللہ داغی مدرسے تا خدائی سره آغی تے دعوت شروع کو دو قرآن ناغی اور تاؤ نبی تواہی سو گراڑی دو تو جبریل اغی جبریل خزمگ دشمن دے کمی کائی لوڑے نخبوا عمر زران دپوس کر جبریل و میکائیل دا اللہ پر من سے مقام دے حضرت جبریل دا اللہ کی طرف ترے اور میکائیل دا اللہ تعالیٰ گس طرف ترے دا یہ عقیدہ وا لیکن اللہ بانے دا گس اطلاق نہ کی صحیح روایت دار دا عمر وطوے کدا سوی لگسنگ چتا سوئے لان تم اشہل من الحمیرے تاخذ خون زیاد جاہلان دی عمر خو چانی دی کرائی تے په مدرسہ کې راسي خالص خره چې دومره نږدې ملائک دي چې الله خي طرف ته ناس ته تو سره دشمنی کې شرم نه درځي دایتونه بارک نازل شو استنباطی مسئلہ دا ته چې کله د حق خبره کې توحید بیان ہے اول وستا استاد باندې اعتراض کړي کہ بس هغه وابی نه بتاو لګي تم بے مذهب ہے تم وابی د دې جواب چې الله اور کی په تفصیل سره نام مسلسل پریټول آیاتونو کې اولاد کے حاصل جواب بدائی او د الله په کوم سر راوړې او کمی شراوڑے نو پائے کہ درے کمالات دی دو معنات کی وہی جبریل سره دشمنی کی نا کافری درے معنات کی وہی پائے اغف آیات بینات راوڑی ددی کافر سے اغف فاسق می سلور معنات کی وہی دا خلق دی جبریل سره دشمنی دا دا بے لوز خلقم دی اور دا بیمان خلقم دی پینزم آیات کے بوئی بیا دا جبریل سره دشمنی شکی دا خپل کتاب د زد دوج شات تغزول دا خدا سے بے اعتبار خلق دی مولیان دی اور ځان نے جاہلان جو کړي مسلسل دا خبر دی قل تو اے من کان عدو لجبریل سوک جے دشمنی کون کی جبریل علیہ السلام سلام عدو کے معنی فعلی مراد دا دشمنی کون کے در اقرار کی در اعتراف کی دا شرط دے جزائے پٹنا دیر کل دی جزا پٹشی دا تعمین نپارا یو جزا خدا دا اغسر فل یمت فی غیظہ فی غضبی مرد شیدا سڑے پخپل غصبانی یا داس ول راو باسا آغا سوک جے دشمنی د جبریل علیہ السلام نو نشت جواز داغد دشمنی دا پارا لا دلیل ولا جواز یا دعوی فقط کفر سوک جے جبریل دشمنی دا یقیناً کافر دے یا دا سوی من کان عدو لجبریل فانا عدوه تاثر دشمنی کے نمبر تاثر رکھوں
دارس فإنه دیتا ہوئی دلیل د جزائے مقدر علت داولے پرے سر کفر راضی زکه چې جبريل راوړل دا قرآن ستا بزړه باندې دا الله بیزن ټیک دا نازلون کړي جبريل علیہ السلام هغه لګ راوړل او بیا یې کوم ځای ته راوړل علا قلبه دغه بل اشاره د صدق د نبی او صدق د قرآن ته کہ وحید اللہ تعالی اصل کی د نبی پزړه باندې راځي نو بیا نور اندامونه نظر تابع کړ علم حقیقت وی چې پزړه کی ځایونی سیخه علم را بردل زنه یارے بوت علم کو پزړه باندې کې نو بیا بداستا مددگاری او کب بدل معنی علم صرف کے دے پظاہر کی او باطن کی نہیں نمارے بوت یعنی بیامار جوڑی گی خمس نہیں ہوئی اور حدیث کے مناجی چیزا انبیاء علیہ السلام زنہ نو دکی ولی نو دکی آر وقت بایبان وحی راضی کا ارگل جنو دکی ندائی خوب موحدہ دا ذکر نبی دے چې د پزړه کې قرآن پروت ته وسنګ راوړې باذن الله په حکم د الله اذن سمانی راضی دې کې سره بیامر الله الله په امر راوړې حدیث ویل کی اتصال په سند کې سند متصل بکاری کنا شدی سڑی د پلان کی نہ روایت کړي لري هغه ورته ویلي چې دا حدیث دا سے دے ندته میں اتصال ذکر کو الله پورے باذن الله د ځان نه نظر راوړي بلکې د الله په ځن سره راوړي بیا کله کله داسي چې ټیک دا یو راوی رښتینی سند چرے صحیح لیکن خبر دروغ جنی اصول الحدیث داڑی رک دو اصول لے دے اردو کتاب کی مالک لی باب کے صدق د سند صرف دا مستلزم نہ دے صدق د حدیث لرا نو دارنگے ذوف د سند مستلزم نہ دے ذوف د حدیث لرا لیکن خلق خطا کی ہے دا سند ضعیف دے نو بس حدیث ضعیف شه نہ دا سی اٹل فیصلہ مکو دا رنکلوی چې دا حدیث صحیح سند صحیح شه نو بس حدیث صحیح شه نہ دا ملازمی نشته دې سره نور اسباب مشته دتم کدا وای چې اوزه جبريل خسړې ولیکن ناسی چراونی نو دا به غلطی کا اللہ دا ادری صفات کاملہ پیش کئی دا قرآن قرآن کریم ولی رشتی نے کتاب دے خدا سے مصدق دے نمخنوں کتابوں ادویم دار ہودن داودان سے کتاب دے دا ہدایت نہ ڈک دے ہر یو لفظ کے ہر یو جملہ کی ہدایت پرت دے ہدایت کی بکی مخ تیرشی لا رہے بفی والے کتابی اور بے شک کتابی خدا اللہ کتابی دریم کمال پکرارے شو بشرا للمؤمنین خوشحالی ورکی ہر وقت کے مومنان لرام ہر وقت کی دامانا نا چپرے کے بشارت دے جنت دے نا خبا زیادتون کے رے بشرا سدوئی خوشحالی ور کئی اطمینان نظر پیدا کی اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب ماندا کل چ قرآن کریم بیان ہے نہ مومن سڑے پائبانے ہر وقت کی خوشحالی کار قسم آیتوں نہیں دزڑے اطمینان راضی بشارت بھی دیتے چې خوشحال ہے سرے بدن کے اخکاری و دید پار ایمان شرط ذکر للمؤمنین ہوئے
دادری صفتونه د کمال دي نو دلیل په باندې چې قران رښتینی دی چا چې راوړل دا هغه رښتینی دی چا چې ځن کړي نه رښتینی دی ولې نه مانه من کان عدو لله وملائکته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين مخکیات کے اصل کے حکم نے مرتب کرے په دشمنی د جبريل مطلق و معلق پر خوض لو اس دی آیت کے حکم پائے بان ذکر کئی آسوک چے دشمنی دا اللہ و دا آدم ملائکو دا آدم رسولانو اور خاص کر دا جبریل و میکائیل یقینا اللہ دے دشمن دا سے کافرانو دیکھ یو مبالغ داو کر تاکید چکور دا جبریل و میکائیل سر دشمنی اللہ کا دولت دا دشمنی دا اللہ دا دشمنی دا ټولو ملائکو دا دشمنی دا ټولو رسولانو نو دیکھو بالاتفاق کافر شکا کیوں تاکید دے بڑے دشمن ہے کہ بیا دے تو یہ اقسام دا دشمن ہے دا اللہ سر دشمنی سے تو ہے عام خبرہ ہر مخالفت اور نافرمانی کول دا اللہ دا حکم قرآن کریم کے ہر کافر تے دا اللہ دشمن ویلے سورہ توبہ سلسوار لس کے چلے ہر کافر دا اللہ دشمن نے سورہ توبہ کے فرعون تے دا اللہ دشمن ویلی نہ درشاد کے اور سورۃ حامیم سجدہ کی وئی دا قرآن نشمن کول کی دا اللہ دشمن نے وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون دی پسی آیت کی بیاوی ذالک جزاء اعداء اللہ النار سخلق دی تاستوی دی قرآن تو غوږ مگرے دی ترجمه لمد خراب بشے اللہ دا خبرو کافر سڑے کہ مسلمان خدا نے کہی نو وہ کافرین اخبار کی ورگی سکال دے ترجمہ کی زوئے بے کئی دا خلق دی شلا تسمعوا لهذا القرآن والے دی دیو سے پورے سمن شول خان فیستاو دے دروغ سو کڑلتا اسلے سے فیضہ در کرا سکال لائن سیوا اللہ تعالی مرگری راوستی انگل سرو زین اشتا وینا نہ دے سکال درس نہ کئی کہ زمان زوئے کی انشاءاللہ مستانہ بے خکئی ہویا درس خبری دزدینات خبری اللہ صاف ویلی قال الذین کفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه شور شغب شوروں کے چدا درس روان چی قرآن میں مور ہیں اللہ فرمائی دا زمان دشمن دے کنا دی توحید اللہ دشمن ولید اللہ خبری چی پجا بدلے گی دا اللہ دشمنی کا اور ملائکو دشمن آپ یہاں مختلف دی انکار کی دا ملائکو نا یا کم صفتوں نے چل رہا دا ملائکو ذکر کری آ صفتوں نے ناوری نمانی یا رائے مخالفت کئی لگر اس عروض معروف مبارک کے اللہ ملائک معصوم پیدا کری ہوتی ہو تو گناہوں نے نسبت کئی دارنگ سوک ملائک دا اللہ تعالی لونا گئی دے ٹول تویلی کی سو دشمن دا ملائکو نو دارنگ دا رسولان دشمنان دیکھ مانا ہر مخالفت کون کے دا رسولنا یا رسول دا صفتوں کئی چاغد آغد رسالت سر منافی آغد دا سے خبر نسبت کی چاہد پیغمبر سر منافی قرآن ایلے نمونے اخری شیاطین الانس والجن سورۃ انعام وصل دیال نس کے دارنگ ویلی ہر مجرم دا اللہ دا رسولان دشمن دے دا جبریل و میکال دیتا ہوئی تخصیص بارت تامین ولذا تفضے پا ملائکتی ہی نو ملائکو کی خود داخل لی کر
دا سکنوی چې عطف مغایرت غواړي ټیک د موږ مغایرت غواړي مغایرت من کل الوجه نه غواړي جبريل او میکائیل ملائک دي او په صفاتونو کې د دې اوچت صفات دي د نور ملائکو نه نو په دې وجه دا جدا ذکر کړو د ډېر شرافت د وجه د فضیلت د وجه او جبريل چې بیا باز لیکي چې جبر ویل کی بندتا اور سریانی یہاں پہ عبرانی کے نو جبریل سلیمانی عبداللہ اللہ بندہ اویلی میکائیل دے عبید اللہ اب لفظ دو عبید باندې راضی ابن قیم یو وجدہ ذکر کئی جبریل دے سو روح اللہ روح القدس اور میکائیل دے امین اللہ علی خزائنہ اللہ امین غزول بخبل خزانوں خزائن رحمت و باران وغیرہ فإن اللہ عدو للکافرین دا جزا مخمن دا پارا خو جزا پائے کی ضمیر پکاری ضمیر خودت نشتا اصل دا سو فإن اللہ عدو لهم اللہ تعالیٰ دری کسانو دشمن نے لیکن دے کہ تصریح اکڑا پہ اسم ظاہر علت دائر پارا دا کافران دی اللہ تعالیٰ دا کافران دشمن دے وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ دا ما ترشی جواب سر تعلق لري د جبریل په واسطه باندې الله تعالی آیات بینات را لېږلي نو دا نه دی جایز چې سره د عذر د دشمنه د وجه نه بس انکار وکي ولقد انزلنا الیک معنی بواسطه جبریل مخکې سره ورود داشي یقینا قسم نے نازل کړي مونږ ته تر جبریل په واسطه باندې سر علی گلی آیتنا وضاحت والا مراد سی آیتنا دا قرآن کریم واضح دی معنی پڑے کہ دا اصول دا دین وضاحت دے دا احکام دا دین پڑے کہ وضاحت دے حرام و حلال پکیری حدود پکیری دا تبینات ہوئی تو آیتنا بین دی پخول معنی کے اٹول آیاتنا بین دی معنی دلیلون دی دا اللہ دا توحید اور دا معجزات اور دا دانگی دا صدق دا رسول دیکھ خاص آیات بینات نہیں مراد کل کل آیات بینات چراشی ادھے خاص محمل من بیانو آیات التوحید جو قرآن دیر پا بین طریقہ بانے ذکر کری خود دا معنی مراد دا نو کفر نکی دا پدی آیاتو مانی مگر الفاسقون وطن کی دا اللہ و دا رسول دا طاعتنا دیلے کہ ہوتا الفاسقون وی مکی کافرین وی دیتا فاسق فی الکفر وی گا یو خاص ایک کفر کی انکار کی بس یو حضر زال لپیش کی جبریل زمان دشمن نے بلارے چایات بیناتو مسرت کی نو چې دې رد کی نو د کفر کی زیاته وکړه زیاته چې کفر کې دي د بیا فاسق بل کفر وای دل وی نافرمان اولما او کلما عهدوا عهدا نبذوا فريق منهم بل اكثرهم لا يؤمنون دام دای عداوت جبريل سره تعلق لري دا کم خلق چې جبريل سره دشمنی کوي دا بے لوز او بیمان خلق دی حاصل دا او کلما کی حمزه استفهامی د زجر د پار راځي په باندې ونه مخکې معطوف علی اصل کې پټي کله فیروڑی کله او کله ثم زمخشری لکی کشاف کې دا او دلال کی بری چې دریم مناسب معطوف علی په پټراو واسي اغه سمانا ایکفرونا بالآیات البینات وکلما
آیات بینات بانے کفر گئیم انو دارنگے ہر وقت دی لوز کی لوز ناغم ماتی اور ڈل دریم فدی کشتا آخلق چاہی لوز اللہ تعالیٰ مات کرے آہد نہ مراد یا غوحود کی بطورات کیوں دی پدی صورت کے مخ کے بیان چل کر میثاق درش بے دگے ناش بے دگے دری اتیا و سلور اتیا کی دا لوزنا مات کری نبض ویلی کی غرزول دے اوشے بسبیل دا نفرت اوشے بری شنو میں غرزی دا خلق دا اللہ دے معاہدنا نفرت کئی دیو جنے مات کری آغا غرزولی دی فریق اشارے مخ دیرشو اللہ قلیل منهم سخلق بلوزنوں کی لکشتا کا نا پر یہود و نصاراو کے ہم کوئی اور ڈلے شدہ لوزنوں ٹول مات کری دیو جن جبریل سر دشمنی کئی بل اکثرهم لا یؤمنون بلکہ اکثر ددین ایمانم نروڑیم دا قول سے لڑاؤ یو خدے کی جواب دو وہم دے دا کم ڈلے چاہت مات کرے کہ دی شداب لگ کسانی اللہ وی لگ نری بلکہ دا اکثر دی چلاو دی مات کن بیا بیمانم دی دی کہ مصداق دا فریقون ام مصداق دا اکثر ہم یا یو شے دے یا بڑے کہ او فرق کرے دو ڈلی یو خلق دے جاہد منی لیکن مات کڑی ہوئی دویم قسم خلق دی جو سراڑو منی نا کہ محاد نہ لکڑے انکار کئی دیکھ دو ڈل تے اشارہ شوا یو ڈل را سر چاہیے یو فریق احد مات کڑے پس منلونا اور سرب گدا سری لا یؤمنون مان بالعهود ایمان نلری پر وعدو باندے پتہ منکرین یہودیان کی بیعت وڈلے شوی ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم دیات کی مزجر دے اور دارنگ مکی مسئلے د جبریل صدا متعلق ترقی داغینا د جبریل سره دشمنی دے مقام طور سوری چھ بخپل کتاب بانے عمل پرے ہو دس بزد کی راہ ربطم نار مکی نبض عہود الہیہ ذکر کر اس بھی یواز یہود نہ بلکہ اللہ کتاب مغزول شاتا اور ہر کلا چراغ دی تا رسول چاہتے دا اللہ طرف نہ دے اور تصدیق ان کے دائے کتاب ان سے دری سریم اسوک دے بدی صفاتوں موصوف آخر رسول لے کر نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب کتاب اللہ وراء ظہورہم دادریہ خباست اوغرد یوٹل دائے کسان نشی کتابونا ورکڑی شیریم سیو غزول دا کتاب دا لالراڑی رسو دا شاگانو اقبلونا دی کتاب اللہ کے غرقول دارے چمرات تریغ تورات انجیل شدی سراؤ اگر جو قول دار سے مراد تے قرآن دے اول قول غور دے باس پائے کی چلی دیس رخپل کتاب شترے وہی ہے خو لیکن کل چدا رسول اللہ نے کتاب بالکل برے خود وہلے پائے کتاب کے ددی رسول نہ پیشنگوئے دد مبارک پیشنگوئی ہوگا توحید پکیو دے رسول بیان کا نو پریبان الزام راغ الزام حجت
ندی دسرا کتاب شاتا غرض چاچویلی دے کی کتاب اللہ نے مراد دے قرآن نام ٹھیک دے قرآن غرضول دی من انکار کرے اور انکار دو قرآن نے انکار و دخبت تورات نہ ورا معنی میں کی تیرے شوے دل تورات سے تو یہ خلف رستو لیکن ورا پاغی بادیت کے استعمالی کی شڈیل لری ضرور تو ایمنس کے نور واسطے ہوئی ہاں ابراہیم علیہ السلام تب مقام شفاعت کی ہوئی خلق جو لڑشی ہے ابراہیم نے سفارش کا بولے تدا اللہ خلیل نے اب ذکر کی ذری کذبات اب یا خلیلم خو من ورا دیر شختا دیر لری ولاړو مو نږدې هونه جام دې مضاف وصل نیم من ورا دیر کی مشارت دے کہ مبالغہ لذی پدے راز کی دیر شات سڑے یو کتاب غرضی کرنا دیر شاتا بیاو تخکاری علیہ وقاری جسر داسی کوک کی نسمانا دید کتاب ننا سے مخڑو لے کہ بغیر دا سڑ کا گول ناغو تاڑ وقاری نا سڑ خودی کا گئی نا بس دا شاتا غرضا نکانہما نسوارو کانہم لا یعلمون شول دی گویا کی دی سرارو سیلم مشترین یہ کاننا تشبیہ العلماء بغیر علماء دا مجان دا سے شول جدا پشان دا بے علم شول ولی بسبب ترک العمل دا یہ نبس پر تفسیر کے علماء لکھی کہ کتاب خواہشات نے غرض والے تورات اشترے اگی سروسم اشتا تلاوتوں نے کی ختموں نے گئی امام شعبی دا تابعی ترشی رے 500 صحابہ سره ملاقات شے ابو عامر شعبی اگوی دا کتاب دیلولی ولیکن ترک العمل بیدی پائے بنا عمل پر خود لے فذالک النبض سفیان ابن عیینہ نقل لے داغا الفاظ الکدائی کتاب کے وین ادرجو فی الحریر والدیبائی وحلو بالذاب والفیضان ولیکن ترک العمل بی فذالک النبض کتاب اگر چلی پر خموں کے انغاڑی اکلے لکھی پسروزر اور پسوی نظروان نے فعمل پن تین بسدے تنبز ہوئی نوسم نے قرآن والا راشل کرے گا درے خمو رومیالو نے ڈبی والا جو کری لاہور کے بروت تے جائبگر کی پسروزر ولی کلے لیکن عمل پکی نہ قانون نشتہ پاکستان کی عمل بھی نشتہ قرآن والا تو دہشت گرد ہوئی دا سے خلق دی دیتا اللہ وی دا بے علم دی اصل کے تشبیہ علماء دا امیان سرا ترک العمل کی واتبعوا ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر